نامون دا غروشتو بابا جی خبر لراغلی ہو مولانا نصیر الدین غروشتوی رحمه اللہ ادرگ بندو منا امک بردر ٹولا دا غروشتو کلی گی دا دروازه دا دا جنکو من رسرخا جامع نصیری لیل بنات دا دغا دا د ابراهيم جي صاحب خبر ده الله دې وبخي دا ورښتو واجی زوی ده کنه ابراهيم جي صاحب دا ورښتو واجی خبر ده